معاك ولا تياخ دي دولة سكالة باران چیر سر کې خودی زرک نه معلومیږي والله خو زرک د ختم سره سلامونه ګران لیدونکو خدای دیو کې سروغ جوړ بیا ستره الله هم دې سره کول سوالی کیو دالتا ځوانانو سره ناست یو همدارنګ ګلالي ماشومان دی له دوی سره به خبرې کوو له دوی سره به مرکه کوو له دوی څخه به خایسته خایسته قصې اورو شیرونه به تی اورو او هوا هم خایسته ابو هوا ده نارمل هوا ده او له دوی سره به خبرې کوو را سره وسی السلام علیکم قاری صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته نوم دې چا قاری صاحب نوم یې حیات الله ده حیات الله خان ستانم څه شي دروره منو مدام خان ستانم داد الله ډیر ښه ستانم څه شي دروره سیدولی زه هم ورسه خپل سلامونه وړاندې کوم ټول دوستانو او ملګرو ته زه همت الله شنوارم ډیر ښه ستانم سمیله ها سمیله قاری صاحب له تاسو غوپیل کو قاری صاحب څه کار کوي والا من خوکو نو سر وسو دا مکتبونه با غصوی دی بندی نو دینا باس دا روزی که دا مکتب شروع کیگی منگه یو مکتب تزو نو آتم کیگی نا هم تا کامیاب سویو نو منگه وایو سو یارا تعلیم وکو نو مخ پولان دی لارسو نو مخ کی انقلابو بس تعلیم ته نه خوشی کېدو نو جنگونو کله بلاړو اوس نه هم سمته کامیاب شوی اوس نه هم سمته کامیاب شوی کوم مضمون ډیر خوښیږي یعنی مضمون مې ډیر زه خوښیږي وره نو پښتو مې خوښیږي پښتو مې ډیر خوښیږي وو نو دا مې ډیر خوښون زه ډیر مطالعه ور سره کومه سم نمبر یې مکتب کې یارا نو د څه وخت سه مخ کې سه داسې زه کله مې شروع کوم نو د کال نیمه کې مې شروع کړل نو لاخر کې د ازرې لاخر کې مې دې کړل وو نو اوس به یار ان شاء الله تعالی مې یا بل اسام مې به اتم کې اتم نمبر یې مور قاری سے واده دې کړه یار واده مې کړه دا بس دا سورا ذکر کې واده مې کړه سر کې خودی زرک نه معلومیږي والا خو زرک د ختم سره داسې خوشبو یې نه نزی سي واده دې کړه والا خو بس کارونه ډیر دي ور سره کارونه کور سره نو زه کور بس هغه ټین کې بس اترو کالی مالی واغنزو نو پنځه منټه بعد بس بیا کار وایو اوس دغه ټیم دا مطلب زمې دا نوې کالم په نوې کال افغاني نوې کالم راځي سوال سو دریم کال نو دا سیدی کارو ټیم هم نه دا نو والا څنګه دی دا سیتا لاس ورځي دی وادم کیږي دا سی بس خو روزار ګرځي والا خدال ته بس لګ لرګي ورا وهلی وو بس اما غ تو راغ مس لرګي مرا وهل بس د کالم بدل کوم زکه واده دی په خوخه کړای والا واده یعنی دا سی واخه په خوخه نه چا په خوخه دی کړای نه والا خوخه پلار ته ورکړه اوس ته څنګه راځي خوشاله والا څنګه شکر د الحمدلله لګ نه ډیر زکه هغه ته مې څه وکړ نو هغه نه په دوه داخله وو زکه ژوند زندگی مطلب مخ کې نو خوشاله یعنی ډیر لګ نه ډیر خوشاله ډیر زکه یې سړی نو زندگی ور سره برابرې دي اته زندگی جوړه ده یاره شکر دې موږ زندگی ور سره برابر ده واده خو دې ټیم کې خوان کوي چې پونتون دی ویلای یا که پونتون دی ویلای نه یو کاروبار دی جوړی کم از کم درو کیسې میشتنې د رمضان ولري تر سو خپل فاميلي پری سپورټ کې یا چې و کې یا یو دومره سو کې خپل ژوند دی یو رنگ ولري تاسو څنګه مکتب کې یا تم سیمپ کې دا ځکه د نیمه کې نه پات کی والا خو مون خپل کوشش کوم نو هغه وخت سره ما مخ کې ورسی دا جنگونه او حالات خراب وو نو مکتب څه دا مون نه پاتې سه اوس بیرته شروع ک نو پلار راته لري سه خپل هغه کې د تا خلاص کوم نو دا ډیر خیر نو پلار واده راته وکړ نو مجبور سي بس همدغه اتم مکتب ووایو مکتب شروع کړو مکتب هم ویله نیمه کې بس موږ پرې نه دو بیا ډېر ښه بس د مال خوانه دې واده درته مبارکي او ځکه لس ورځې کېږي واده دې کړی ده او د مال خوانه دې واده درته مبارکي شیرینی به څنګه سي شیرینی اوسې مننه اورې سي تا مبارکي ما ته راکړه لکه شیرینی کې ته څه شی غواړي موږ ته موږ لپاره موږ د ملګرو ته یا د ناستو مجلس ته څه شی بس سي تاسو څه غواړي نو څه شی مې ته وسیه والا وسیم سی اور ستا سور ډوډۍ موډۍ چې شره نو غواړي نو زه درته وکم اره ډېرې ځوانان دي چې کوزده ورته کوي یا واده ورته کوي خپل کوزده کې ګټ سوی واده کې داسې سندرې دی ویلې شیرونه دی ویلې ترانې دی ویلې څه دی وکړه یار دغه مې ونه ویل نه راغلا زړه دې زور ونه خشته یار زړه زور ونه خشته ډېر خاري ستاسو تر ګرځو خاګران لیدونکو قاری صاحب سره خبرې وکړې زول ادم خان سره خبرې کوو
همدارنګه له نورو ملګرو سره په وار وار خبرې کوو، مجلس به کوو، له هغه څخه به کیسې اورو، مرکه به اورو، مجلس به طلا رنګین کوو، له ده سره خبرې کوو، د هغه خواته ورځمه او نږدې ورسره کینم. ادم خان جوړې؟ الحمدلله شکر ده، تاسو څنګه ښه؟ شکر ده مننه. ادم خان تخلص لري؟ ادم خان افغان. ادم خان افغان، څنګه د افغان تخلص ځانته غوره؟ والله بس افغانستان سره مینه لرو، پوس خپل وطن هم د دې په خاطر. ډېر ښه، افغان تخلص و، ډېری ځوانان ډېری کسان افغان تخلص کوي، خپله مامنې ښه لګېږي افغان تخلص. بالکل. ادم خان مکتب دې ویلی؟ هو شکر ده، دولسم فارغ شوی. دولسم نه فارغ شوی؟ هو. اوس څه شی کوې؟ څه کار کوې؟ وظیفه لرې؟ غواړې مخکې زده کړې وکړې؟ وایې نه کوې؟ څه کارونه کوې اوس؟ والا فلحال نو وظیفه خاص نه لرم، پوه شوې؟ خو دا کورسونه بس څه ناڅه ویلي دي، پوه شوې؟ ښه. او فلحال وظیفه نه لسه، بس نو دغه مشکلاتو له وجې لږ دا درسونه پاتې دي، پوهنتون هم والا پاتې ده. ښه. او لږ مشکلات څه اقتصادي، مطلب اقتصادي اقتصادي مشکلات دي، نه شي کولای زده کړې مخکې؟ بالکل مخکې ته لاړ شم. ښه. نورونه تعلیم کوي؟ هو هغه بس لګیا دي. هغه له تانه مشران دي یا کشران دي؟ نه ما نه کشران دي. پلار دې څه کار کوي؟ پلار مې بس د دیکانۍ کې. مطلب د دیکانۍ ژوند د غریبي همدغه خپل پوله او پټۍ کوي؟ او بالکل همدغه کې. ښه، ډېر ښه. ادم خان کوزده دې کړې؟ نه ورځ نه دې کړې. پوهېږي؟ نه دې کړې. څو کلنې؟ درویشت کلنې. نو د هغه نه رنګ نه خو داسې معلومېږي لکه پیپټي دسې وهلې. بس والا خو بس دغه رنګ پوستکم داسې خبره هغه ده که نه پوستکم لمر وهلی؟ لمر هم وهله، ځکه داسې هغه ښکاري. زړه دې ځوان ده؟ هو شکر ده الحمدلله. بیخي فرېش یې؟ شکر ده، بس بیخي یم که نه. هو اوس کور کې داسې جګړې خو به نه کوي له مور سره یا پلار سره، داسې مورې ماته کوزده یا ماته ښځه وکړي یا ماته دا وکړي یا دا وکړي؟ والا خو بس سخه مطلب اوس پتنګ سې بجنګ سې پوه شې، نو کله کله خو راځي پوه شې دومره اوس خو خیر داسې ډېر هغه نه کوو که نه. نو څنګه تا داسې کاروبار ځانته نه دی جوړ کړی؟ زده کړې دې هم مکمل کړي نه دي، نو څنګه کور کې داسې غوښتنه کوې ماته دا وکړي یو فرمایش وړاندې کوي؟ په څنګ دې داسې ته یو کاروبار جوړ کړي، هغې وخت کې بیا فرمایش وړاندې کړي، بیا به هر څه وسي. په دې تنګ وخت کې چې هغوی اقتصادي مشکلات لري، نور پوله پټۍ خو داسې چې نه شي کولای سي دې پرې کوزده وکړي یا واده وکړي یا داسې مجلس پرې وکړي. دا خبره خو صحیح ده، خو دا ژوند هم درېږي نه که نه، دا هم بیا خبره تېرېږي. اوس ژوند روان ده، زر زر ځي که نه، مطلب ژوند روان ده. خو ته هم کوشش وکړه یو کاروبار جوړ کړه، یو سیستم جوړ کړه. ولا سل په سلو کې کوشش کوو چې ځان ته یو سیستم برابر کړو. یو سل او شل په سلو کې وکړي یار؟ ان شاء الله سل په سلو کې کوو. ان شاء الله یو سل او شل په سلو کې بیا ونه سي یار؟ اوس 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 خلاخه ده، پوه شي؟ او یا خبره خپله هڅه کوو، یا خبره چې دغه مشکلاتو نه ځان وباسو پر مخې ته لاړ شو. ډېر ښه. ادم خان څه داسې یو قصه موږ ته وکړه، یو قصه به موږ ته وکړې. ته خو په دې مجلس کې دې ملګرو کې ته هغه یې، دې مشر یې، داسې یو قصه، یو شعر، یو ټوکه موږ ته وکړه. یار ټوکه هم خو یو قصه به وکړم، پوه هم دې کرکټ په هغه ده که نه. نو دا کرکټ کې دغه بال به سمه وکړه نه، هر وز په بال به لګېدم. مطلب بیټنګ دینې سو کې اروه بار من لګي بار بل یو خیر بال وو شه، ما بال ډېر ټټ واسو کنه، تاسو کې سپیا دي ټټ بال ما ډېر هو اوس کله باغه سو پوه شنل ته ورته ویلې واس د دا ماډل بار مکه جړ بار وسو سر لګي دا. ها دا د کرکټ یو خو خاطر دا دی، کرکټ ته خوګه تر خاطر وي. خوګه خاطر نه، بل خوګه خاطر خو سر خو به کله نه ما سي بال من یار نه ما سره خو بس زبر کړه یم کنه، دا سې شپې دې درد احساس کړي ورل بالکل. او بعضې وخت سړی کله کولی کې نه وږېږي، داسې وخت سو داسې لګېدلی لوبه دې پرېښي یاره؟ داسې خاص نه داسې پوه شو، خو دا هم دا خبره دون نه ځو بس کرکټ پرېږدو او بس لاړ شو. ترې یو شعر کړه ته ووایه یاره. خاص شعر خو ولاکه لرم، پوه شو؟ یوه ټپه وکړه. ټپه ولاکه څه ده ته مړ زه ورځه پسې ښه ښایسته موسم ده، ښه موسم ده، ښه آب و هوا جوړه ده، ښه مجلس ده، مجلس بلا پې رنګینی. او داسې یو ښه ټپه وکړه، یوه وکړه، دوه وکړه. والا خاص ټایپی خو یاره نه سره سره پوه شو. نو زه خیر نه که را پزرس انشاءالله بیا به په لمبر سره اوسو. ښه، له تا څخه مننه. هغه سره خبرې کوو. ایتا نوم څه وو؟ دادالله. ښه، دادالله خان مکتب وایې؟ هو. سم سم کې؟ شپږم کې. شپږم سم کې. څه نمره؟ دیارلسمه نمره. دیارلسمه نمره؟ هو. سمپ کې څو کسانې؟ شپېته کسانې. پنځه شپېته. شپېته کسانې؟ بیا خو ډېر مخکې. کوم مضمون دې ډېر خوښېږي؟ پښتو دې ډېره خوښېږي. ښه، دادالله خانه تاسې کومې لوبې کوئ؟ کومه ستا د خوښې لوبه ده؟ موږ خو د هغه یو خلک ورته خارجي وایي، څوک ورته ډډوز وایي او ازبي کوو.
کرکټ دا سوکر ته اسبي وای سوکر ته کرکټ خو عام لوب د افغانستان کې ټوله کې دا ډډوس په نامه منی سره کوم لوب نه بل نه کوم څه لوب سره خانو کې ودری سوکر ته خارجي وای نه دسی دا نومر ته تاسو ور کړی ډډوز یا بل سوکر ته خارجي یا خاني لوب وای او هر سره ورته وای او سره وتی ته غلوب خاب عموما کوم استاد خو خي لوب مو دا کرکټ کوي کرکټ دی ډیر خو خيږي او اور کې دی دوه چکه وه لري کله تاسو ډیر هم نه کړی زه ته نږدې چیرې میدان لري تا خو ستاسو د زندې او د تنست خالدونکو له داد الله خان سره خبرې وکړې زول د غبل ګلالي ماشوم سره خبرې کوو له د سر خبرې ورو د سره به کیسې به موږ ته کوي یو سندره خو هم راته وای یو شیر به راته وای یو ټپه کوي هغه خو خیده بس زمزمه وکړه که شیر ویلې کسې ویلې د سر به خبرې کوي ستړم سي ګلاپا خیر اوسې نن چې ده سید ولی خا سید ولی خانه مکتب وای او سم سنف کې سلورم سلورم سنف کې سم نمبره پګما پګما نمبره کوم لیسه کې عبدالحق لیسه عبدالحق لیسه کې کوم مضمون دې ډیر خوښيږي پښتو پښتو دې ډیر خوښيږي ته خو په اکاډمي کې مې انګلیسي دی ویلې نه دی ویلې کوم کتاب دی ویلې نه دی ویلې پښتو کتابونه مې لوستل نه شي تر انګلیسي سره په انګلیسي مې ځم عربي کوي سي ته وای کنه زه پلانکای ما دی پلانکی زوی ما د مکتب کې زده کړې کوم په انګلیسي دور ویلای سي نه سي ویلای خا یو ټوکه مونږ ته وکړه نه یو خا مخاره ته وکړه یو ټوکه وکړه یو ټوکه خو کوم ته یو حالت د نوملي ټولګي کې شامل شو در سره مینا نه و تل به دا دعا کوله چې خدای دې دولس کاله باران وکړي خا ډیر ښه خالدونکو ګران لیدونکو زول خپل همکار همت همت الله شنواری څخه یا ورو چې د سارک تر غلې دا چې سارک د خپل اورته خوان ورک ورینک بیا د سفر کې بیا څومره خوشحالي من راځي لدس خیرو خیر سره ډېر مننه الله دې عزت وکم ولازم خو دریم ځل چې سارک تر غلې ما درې مختلفه موسمو کې ډېر خپل هوا د ډېر نرم هوا ده دا اوسم په جیمی کې چې ناس جیمی نه نیو وتیم هوا ډېر خسته ده متدل هوا ده او د چکر د پام ډېر لوکس خسته زین لري خسته تپی لري خسته منظرې لري دا کوم غرونه مان چې واورې ښکاری دا کوم ونه هم دی ورمان دي ډېر خپل او خسته ښکاری او د نه خارتم لاړو سوزلې خسته زې د خارم خلوکس خار ده نو داس ما دریم زل چې ساک تر دمو